د اسلام آباد د نړیوالو مطالعاتو انسټیټیوټ کې د پاکستان او افغانستان ترمنځ تجارت په اړه سوي غونډه کې د اوسنیو اقتصادي اړیکو، سیاسي ننګونو او د سوداګریزو اړیکو د پیاوړتیا لارې چارې وڅېړل سوې. په پاکستان کې د افغانستان د طالبانو ټاکل سوي ناظم الامور مولوی سردار احمد شکیب وویل د پاکستان او افغانستان ترمنځ د کلونو راهیسې سوداګري کیږي. په اوسني وخت کې کچري د خلکو تګ راتګ کې د ویزو اسانتیاوې ورکړی سي او د میوو او سبزیو په وخت کې لارې ونه تړل سي نو تجارت وده کولی سي. پاکستان کې د ترهګرۍ زیاتېدونکو پیښو او پر یو بل تورونه لګولو په اوسني حالاتو کې د تجارت د امکاناتو په اړه د وی او ای ډیوا د پښتنې په جواب کې دوی وویل د سپورټي مسله په اقتصاد کې لړې روا څخه فورا او پاکستان هم ته په نسل ډېر کابل زاس کوم روان دی ګورن ان سټیټ لاتیو او نن موږ دا اوس اته د سولو شته دا امر اس ان کارل نن چې پک سې مان تاس ايش ما او افغانستان پر دې دېس نو دا نن د دې لري نه مې ته وېد چې فر دی ورو باشم تجارت با ترانزيت هم سلو باندې او کس مزه سي ګورنګ اون د پاکستان او افغانستان ترمنځ سوداګري د جګړې او د پولې په اوږدو کې د اورپکو عملیاتو پر افغانستان د نړیوالو بندیزونو او پر پولو د پرله پسې خنډونو له امله له ننګونو سره مخ ده. د دوه هیوادونو ترمنځ د تجارت کې د زیاتوالي ډېر امکان دی. په تیرو کلونو کې دغه تجارت 2.3 میلیون ډالرو ته رسیدلی وه. د افغانستان لپاره د پاکستان لاره تر ټولو نږدې او اسانه ده. که چېرې افغانستان د ترهګرۍ په اړه د پاکستان شکایتونه لرې کړي نو تجارت به هم نور زیات شي. د تیرو کلونو راهیسې په پاکستان کې د ترهګرۍ پیښو او د تحریک طالبان پاکستان په اړه تاوتریخوالی د پاکستان او افغانستان اړیکې خړې پړې کړي. د پاکستان د سوداګرۍ فورم په وینا په کال 2018 کې د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګري 2 بلیون ډالرو ته رسېدلې وه چې د طالبانو واک ترلاسه کولو وروسته 870 میلیونه ډالرو ته راټیټه سوې. د طالبانو ناظم الامور وویل چې افغانستان کې په تیرو دریو کلو کې ډیر پرمختګ سوی. په هیواد کې نه یوازې د تګ راتګ بلکې د منځنۍ آسیایي هیوادونو سره د رابطو لپاره پر لوی سړکونو کار روان دی. څېړونکي وایي د وړاندې ستونزو سربیره منځنۍ آسیا سره د رابطو لپاره د افغانستان اهمیت د کاسا، یوزر او ټاپي په څېر سیمه ییزه پروژو په سیپا کې ګډون او د چمن او تورخم په څېر د سرحدي سوداګریزو مرکزونو پیاوړي کول هغه فرصتونه دي چې ځینې دواړه هیوادونه ګټې ترلاسه کول. رابعه پیر، وایس آف امریکا، ڈیوا، اسلام آباد.